زما محترم ملګرو د ټولو نه خو مخکې د دې یوس او د دې یونټ د ختم نبوت د مشرانو امیر صاحب محترم بهار علی مولانا مولانا صالح صاحب او بیا میزبان خصوصی زمنګ باچا صاحب مشران د دې ټولو شکریا ادا کوم او ستاسو د شرکای مجلس ډیر د زړه د کومې شکریا ادا کو چې تاسو د ختم نبوت پروګرام لرالې او دلم ښکلا او ښایستوالی ورکړه. الله تعالی دې ستاسو دا راتګ زموږ دا راتګ د خپلې رضا دپاره وګرځي او الله دې د حضور مبارک زموږ او ستاسو د ټولو د سنتو اتباع نصیب کړي او د حضور علیه الصلاۃ والسلام د شریعت خدمت دی الله زموږ استاسو د ټولو نصیب کړي. مولانا صاحب زمانه وړاندې د ختم نبوت د حوالې سره ډېرې خبرې وکړلې او بیا خاص کر د قادیانی د میرزا غلام احمد قادیانی د هغه په باره کې ډېرې خبرې وکړلې. زه وایم زموږ د مسلمانان رونه چې دي د دې ځای زما په خیال د پښتنې د پښتنو سیمې د موږ د کی پی کی بد دا ډېر ساده مسلمانان دي او سوچه مسلمانان دي. دوی ته چې یو ځل علما ووي چې دا سړی ټیک نه دی نو دوی بیا په هغې کې بله خبره نه کوي، هغوی به خامخا مني چې دا سړی ټیک نه دی. که موږ بلها دلایل ووایو او یو سړی را سره نه مني نو هغه نه مني. د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه بل لوی شخصیت نه و او د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه عظیم پیغمبر نه و بل، او د مکی قریشو ته بلا دلایل وې او د مکی قریشو ته هغه قرآن و حدیث وې چې الله قرآن په دن نازلاو د اسمان نه حدیث د حضور مبارک و یقینی مخامخ ته لګیاو او بیا مغه بدبخت و بازی ایمان نه راوړه. او الله جل شانو و تو فرمایل وی انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. پیغمبر کته دی یره او کنه یره ایمان نه راوړی دی هغه ذلی بدبخت دی. که دغه خلکو ته مونږ ډیرې خبرې وکړو او کومه ذلی بدبخت دی نو هغه زمونږ خبرې نه مني او هغه زمونږ په خبرو کې تعویلات کوي او هغه زمونږ د خبرو جوابونه کوي. خو چې کم سم سړی وي او مسلمان وي او د زړه نه مؤمن وي او عالم ورته خبره وکړله چې دا سړی کافر دی او دا سړی مسلمان دی، هغې مني چې واقعي دا سړی مسلمان دی او دا سړی کافر دی. زمونږ مشرانو مخکې نه دا ویلو. مفتی محمود رحمت الله علیه هغه ډیر جدوجهد او محنت وکړه او په اسمبلی کې دا ټول ممبران را یو ځای کړل او بټو وزیر اعظم او په هغې وخت کې دا یین حصه دا وګرځېدله او دا قرارداد یې پاس که چې میرزا غلام احمد او د هغه ملګري ټول کافران دي. څه دي؟ کافران دي. بس هغې ویلی دي کافر دي، موږ یې نه منو کافر دي، ټیک ده که نه؟ او څوک یې نشي مسلمان کولی، والله لازم څوک هم مسلمان کولی نشي. ځان به پخپله مسلمان کی، خو که دی توبه وویستله او د دغې خپلې عقیدې نه توبه وویستله مسلمان دی. او که توبه نه دی ایستلې نو دا یاد ساته، نه د برطانیې وزیر اعظم مسلمان کولی شي، نه د امریکې صدر وزیر مسلمان کولی شي، او نه دا د لندن او د یورپ صدر دا مسلمان کولی شي، او نه د پاکستان هغه مسلمان کولی شي. او ان شاء الله العزیز دا مشن د دې علما او د دې مسلمانانو او د غلامان مصطفی او محمد رسول الله دا به تر قیامت جاری او ساری ان شاء الله کې خیر، دا به بندیږي نه. مونږ به دلیل منو خار، مونږ ته که څوک دلیل پیش کړي هم ډیره، که نه یې پیش کړي بیا هم منو چې دا کافر دی، کافر دی ان شاء الله. صحیح ده که نه؟ زما محترم ملګرو و امام رازی رحمت الله علیه یو بزرگ تلاړه، یو ډیر نیک پیرو ما ته خیالو کې ښه، یو ډیر نیک وریس تلاړه
او ته مال بیعت ما ته بیعت او بیعت بیعت پی جنې کنه یعنی ما ته وظائف را کزستا سره بیعت کوما او ستا مورید کېږم. امام رازی رحمت الله علیه ته چې کله وی بیعت هغه کاو نو هغه ته توجه وکړله. دا پیران حضرات په توجه په دې خبرو پوهیږي، عام خلق پی نپویگی، خو پا اغا توجه که اغا دا سیسم محسوس کرل چه ظاهری اغا دا اغی بیعت نا انکارو که ویزه دا بیعت نکوما. نور خبره تفصیلی نکوما، زکه دا امیانو پا اغی خبرو باندی بیا شک رازی، خو اغا دا بیعت پری خودا اغا پیر و تووی اغا حضرت و تووی بزرگ وی بیعت خو تن نکه ٹک دا، خو ما سر برابطه ساتی، ما سر بتعلق ساتی، زما تعلق بنا پریده. او دا منگو تاسو طول دا نکانو خلقو تعلق ساتو کنا، دا بزرگانو سر تعلق منگوی چی او ساتو، علماءو تلال شو، علماء راشی، علماءو سر کینو، بزرگانو سر. نو امام رازی رحمت اللہ علیہ وی اغا سر رابطه نپری خودلا. امام رازی رحمت اللہ علیہ دغی وقت کی دهریانو دهریان او پا آغی دهریانو آغی داس دلائل داغی دا پیدا کردی و داس دلائل بیانول چا آغا دهریان آغا بے پاغذے کی عقلی دلائل قرآن حدیث نا آغذے کی بے آغا خاموش کول. و یوزل دا شیطان راغی و دے بیمارو، امام رازی رحمت اللہ علیہ دا مرگ بیمارو، دا شیطان راغه د بیماره په حالت کې او د انسان په شکل کې راغه کې ناست. او امام رازی رحمت الله علیه ته وی ما ته د الله په وجود باندې دلیل وایا، تا سره څه دلیل دی؟ نو امام رازی رحمت الله علیه وتا عقلی دلایل شروع کړل، بس هغه دلیل باطل کوي نه، مړه دا څه دلیل دی؟ دی امیانو تا یو خبر کم دی ملگرو تا، یعنی عقلی دلیل مثال دا دی. امام صاحب رحمت اللہ علیہ سر یو ذل یو دہری مناظرہ وا، ویتوی چا اللہ موجود دی، وی اللہ کمزے موجود دی، اللہ چا موجود دی نوجود غواری کمزے کی دی، او ویدہ مخی کم تربت دی، اس کئیس گنے خبر او توکڑ لی. نو امام صاحب رحمت اللہ علیہ خود دیر پوئے سڑے ہو، دیر قابل سڑے ہو، او اقلی خبری بیدا سی کولی چی انسان بے بلکل خاموش کو. نو اگا وی ورش علی که پیر آوڑے، پیر آوڑل دی دہری تا وی وی دا سی دی وی پی دی وی پا دی پیو کی وڑیشتا وی آو وڑی پا کشتا وی وڑی وی نیتا وی نا وی غوڑی پا کشتا وی آو وی وینی تا وی آو دویم وی دا غوڑی کم زیدی وی پا دی ٹولو پیو کی دی. نوی ظالم زر تویم چا اللہ موجود دی، اللہ پا حرزے کی موجود دی، لی دل کی گی نا تا دا غوڑی نوینی او دا خپل قائلی چا دا غوڑی دی پیو کشتا او وینی نا او پا حرزے کی ویشتا، نو دا اللہ دا وجود نوال انکار کے. امام رازی رحمت اللہ علیہ دا تا یو دلیلو وی اغیم مات کا باطل ہے کہ بل دلیلی وی اغیم باطل کا بل دلیلی وی اغیم باطل کا وی چی پنزوش پیت دلائلی وی اغب اغب باطلول دے شیطان. نو پا امام رازی سب خولے را لے چی دا خود دا عقیدو مسئلہ عقیدے مسئلہ دا اوزو چی کم دلیل دا تاویم دے باطلی، نو آغا پیر او آغا نیک سڑے بزرگ چی دا سرے دا دو سر اغا تعلق و ناس تا پاس تا وا اللہ دا کشف پا ذریعہ باندے اغا تا دا حالات او خودل او یو دا سیکاو دا غٹیم کی او لوٹے دا سیکی خودل پا تیزا او تاوے وی امام رازی وی دا تاوے چیزا اللہ بی دلیل منما وی چا دے دا تاوے چا اللہ پا وجود تا سر اس دلیل دے وی تو تووای چا اللہ زبی دلیل منما. اللہ دا آغی بزرگ آغا خبرا دا امام رازی سے غوگونو ترور رسولا او چا شیطان و تبیات پوس کئی وی اللہ پا
وجود تا سره څه دلیل دی؟ نو امام رازی صاحب ورته وایي د الله زه بې دلیله منم، وایي چې دا خبره شیطان ته وکړله، بس شیطان پاسېده چې ته الله بې دلیله منې نو بس خبره ختمه ده. زما محترم ملګرو، دا خبره مې دې پورې وکړله چې مونږ دا بې دلیله که مونږ ته څوک کتاب پیش کړو که پیش یې نه کړي، زمونږ دپاره لوی دلیل دا د پیغمبر وارثان دي چې دې علماو مونږ ته یوه خبره وکړله، دې کې به مونږ څنګه دلیل دا کوو؟ ولې دا علما چې مونږ ته لګیا دي د سار او ماښام په ممبر او محراب په مقبره او په جومات او مدرسه کې او په هر ځای کې مونږ ته د دین مسلې ښیي، نو په دې باندې زمونږ دا کلکه بروسه ده چې دوی به مونږ انشاءالله غلط طرف ته نه بوزي، دوی به مونږ هغه ځای ته نه بوزي چې په هغې کې زمونږ د دنیا او د آخرت تاوان دی. نو مونږ درته وایو چې دا قادیانان مرتدان کافران دي، او دې کافرانو چې څو پورې دغه عقیده وي مفسدان دي، او د دې د آیین پاکستان هغی کې هم دا کافر دي. او زما وروڼو، بس زمونږ په کتابونو په حوالې هم کافران دي چې څوک یې سپورټران دي. الله دې ورته هدایت وکړي که مسلمانان یې ټول ووایي امین، خو سپورټري ښه خبره نه ده، ځکه چې یو طرف ته که مونږ د قادیانانو سپورټ کوو او د یهودیانو سپورټ کوو، نو زمونږ نه باقای نامدار محمد رسول الله خفه شي چې تاسو زما د دشمنانو ولې سپورټ کوئ، او زما د دغې مخالفینو د عقیدې ختم نبوت د ډاکوانو ولې سپورټ کوئ. نو ګوره، یاد ساتئ، زه تاسو ته یوه خبره کوم، زما لیډر ډیر محترم دی او د علماو مشر دی او د ملت اسلامی قائد دی، خو ګوره یاد ساتئ که په غلطه روانې نو بیا هم زه نه منم، دا یاد ساته، منئ به یې تاسو نه؟ نو زه د هغې نه غیر د نورو لیډرانو باره کې هم دا ویم تاسو ته تا. چې که دغه لیډران ستاسو زمونږ په غلطه روان وي نو غلطې ته به غلطه وایو، اسې نه چې ده ته په غلطه کومه سزا ورکولی شي او مونږ د ده غلطې ته ښه ووایو او د قیامت په ورځ مونږ هم هغوی سره هغه سزا کې شریک کړی شو. نو خدای دې داسې وخت نه راولي چې مونږ د دغې خلکو لون تقلید وکړو او د هغه هرې خبرې ته ټیک ووایو. زه دې هلکانو ته او نوجوانانو ته ویم، بچو، ستاسو ډېر لوی مقام دی، ستاسو ډېر لوی حیثیت دی، او دا یاد ساتئ، ستاسو په عبادت الله ډیر خوشحالیږي، الله تاسو له ډیر لوی اجر درکوي. یو حدیث مبارک کې راغلی دی، ما ته خیال وکړئ نوجوانانو، حضور مبارک فرمایي، زه نه ویم سبعة یذلهم الله فی ذل یوم لا ذل الا ذله. وکسان دی چې د عرش د سوری د لاندې به ولاړ وي او په دغې روز باندې به بل سوری نه یو سوری بنی سوا د الله د عرش د سوری نه. او حدیث کې بل راغلی دی، وای دومره ګرمي به وي په دې میدان کې به خلک ولاړ وي، څوک به د خولو د ګټو پورې ډوب وي، څوک به کنډو پورې وي، څوک به نومه پورې وي، څوک به مرۍ پورې وي، څوک به د دې اوښکو پورې وي، او دی به قلارې بېغمه د عرش د سوري لاندې په مزو مزو کې ناست دي. دا اوه قسمه خلک، اوه قسمه خلک څوک دي چې دوی به د عرش د سوري د لاندې ناست دي؟ پروردګار عالم دې مونږ هم په هغې کې راولي ټول وایي امین. حضور مبارک په هغې کې یو کس یادی، وشاب نشا فی عبادت الله، یو هغه نوجوان دی چې هغه د الله په عبادت کې خپل ځواني تیره کړله، د الله په عبادت کې خپل ځواني
هغه خپل طاقت او قوت صرف کا. الله ویتا دا ځواني زما په عبادت کې دا قوت او طاقت دې صرف کا، زه به تاله دې انعام کې د قیامت په ورځ د عرش د سوري د لاندې ځای درکړم. نو نوجوانانو، ستاسو د پاره د دې نه بله ښکلې خبره نشته دی، او زه تاسو ته دا هم نه ویم، زموږ شریعت کې دا خبره هم نشته چې شپې ټوله شپه عبادت کوه او د ورځې ټوله ورځ روجی نیسه. نه، زمونږ د نفس په مونږ باندې حق دی. ان لنفسك عليك حق وان لزوجك عليك حق. حضور مبارک وی ستا د نفس پتا باندې حق دی، ستا د بیبی پتا باندې حق دی، ستا د بچو پتا باندې حق دی. تبا ودکیږي هم، تبا عبادت هم کې، تبا خپل معاش هم طلب کې، تبا عبادت هم کې، تبا د خپلو بچو حق هم ادا کې، تبا عبادت هم کې. دا سینه چې ټولو مربته خو لږه دا صرف سوال پدې کوما چې لږ بزان کنټرول کې، جذبات بنره په جذباتو کې بنه راځي چې نه کدا پلان کې سکر کې زه ملګری ما، نه کدا پلان کې دا الله او د الله د رسول دشمن اعلان بکې چې زما د الله او د الله د رسول د دشمن سره ملګرتیا نشته دی، دا اعلان بکې البته کامیابی. او دویم زما ورونو، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال اني اخاف الله. ویکي یو خزه ولا راشي مخلا او خخ کلی خزه یو د نسب ولا خزوی د قوم قبیله ولا خزوی او غول د گناه دعوت ورکی فقال اني اخاف الله او ده وتو عزت الله نه یریګما. نو دا سړی دا بندا الله وی زبد عرش د سوري د لاندې د قیامت پر ورځ ولا ورکما. نن زما محترم ملګرو نوجوانانو اصلاح ډیره ضروری ده. نوجوانان جوش ډیر دی، هوش کم دی. جوش ډیر دی، هوش نشتا. او مشرانو په پړی ورسس کړی دی. زه د مشرانو ته ویم د خپلو کشرانو باندې ډیر محنت وکړئ، ډیر کوشش وکړئ. کشران بل طرف ته روان دي د سوشل میډیا د وجې نه او د دغې بی حیایو د وجې نه نوجوان ذهن ګندکیږي لاړه. الحمدلله زمون خو دلته د پښتنو معاشره ده، څه لږ حیا پکې ده مشرانو کشرانو کې. که تاسو لږ خار ته لاړئ تاسو ګوره د نوجوانانو د ګیرو نه څه جوړ کړي دي. ماله خندا راشي او د خندا نه وروستو جړام راځي چې یا الله دې نوجوان د ګیرې نه څه جوړ کړل. ګلونه یې پکې داسې کړي، داسې کته او پورته د ویښتو نه څه جوړ کړي د سر هغه پیشن د جامو یې کم حد ته رسولی. زمونږ خو الحمدلله دې ځای کې بیا هم د پښتنو معاشره ده. سنا څه مطلب دی چې نوجوانان هم حیا کوي، سنا څه مشران هم ادب ښی وته. زما محترم ملګرو انشاءالله العزیز د دې علاقې دپاره دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده. ما هغلته کې د جان محمد حاجي صاحب دی کور خوا کې چې کوم پروګرام هغې کې ما ویلو چې د دې علاقې په خلکو باندې خصوصي رحم دی د الله تعالی، ځکه چې کال کې ګوره د ختم نبوت پروګرامونه دقه شانته د دینی مذهبي پروګرامونه دا کیږي او د دې خلکو ته دا د دین خبرې کیږي. دا واقعي ډیره لویه خبره ده. الله تعالی دې زموږ استاسو اخره خاتمه بل ایمان کې او ان شاء الله العزیز موږ به په دې میدان کې برپور کوشش کوو چې عقیده ختم نبوت تحفظ کو. که زموږ په وینه باندې کار کیږي، که زموږ په مال باندې کار کیږي، که زموږ په اولاد باندې کار کیږي، که زموږ په منډو ترلو باندې کار کیږي، نو دا ټول د محمد رسول الله دپاره قربان دي ان شاء الله. خوښ هم ده که نه؟ او زما محترم ملګرو تبلیغي اجتماع هم د هغې دپاره هم دعاګانې کوي او د دې خپل ملک د دې وطن عزیز دپاره هم دعاګانې کوي. او لږ په دعاګانو کې دا وایې الله موږ د فتنو نه بچ وساتي. کمې فتنې او کم مصیبتونه چې دې ملک ته یا زموږ په اسلام باندې کمې ډاکې کیږي
اگر روان دین الله تعالی زمنګ د اسلام زمنګ د ملک زمنګ د مسلمانانو حفاظت وکي. یوازې ځان کور ته بچول دعا مکوا، د ملک تم دعا کوا چې الله زمنګ د ملک هم حفاظت وکي، الله زمنګ د مذهب اسلام د دین حفاظت وکي، الله زمنګ د عقیده ختم نبوت اوم حفاظت وکي. دا په موږ فرض دي چې موږ د خپل مسلمانانو د خپل عقیده د خپل مذهب د پاره دعاګانې کوو، نو د خپل مال او دولت سره سره چې د خپل کور د اهل عیال د سوال سره سره ان شاء الله.